أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول تازه په خپل چینل کې خوش آمدید ویم ډیر ویورز مونږ شروع کړو د کلاس 8 ساينس پاکي کې اولنې چپټر الریډي اپلوډ شوی دی اوس مونږ شروع کوو دویم چپټر یونټ نمبر 2 زموږ سره د هیومن نروس سیستم نو راځئ چې دا په تفصیل سره بیان کو اوکې سٹارټ اخلو د دې ځای نه Various organs of human body play their role as and when required. د انسان د وجود مختلف اندامونه هغه مختلف کارونه کوي کله چې هغې ته ضرورت وي. These organs perform their duties in a precise way in harmony with each other. دا ټول چې کوم اندامونه دي د وجود دا خپلې ډیوټیانې کوي په یو منظم طریقه سره. For example, مثال کے طور پر heart rate and breathing increase during exercise to meet energy requirement of the muscle. د زړه چې کومه دړکن دی او دغه شان دي د ساه چې کومه رفتار دی دا تیزیږي د څه په دوران کې د ایکسرسایز په دوران کې ولې چې دیو مسل ته انرژي پوره کوي نو دواړه وګوره یو سرکولیټري سیستم دی او بل ریسپایریټري سیستم دی دواړو کې زموږ سره راغی یو شانوالی راغی کوآپوریشن راغی. However, organs cannot work properly by themselves. خو زموږ د وجود چې څومره حصې دي هغه داسې په خپله کار نشي کولی. They require some signal for proper functioning. دوی ته د نارمل کار کولو دپاره سیګنل لیږلی کیږي. Therefore, nervous system coordinate and regulate all the body function. د دې رابطې دپاره زموږ سره چې کومه مین سیستم زموږ په باډۍ کې دی نو هغه دی نروس سیستم او دا کوارډینیشن راولي رابطه راولي د باډۍ د ارګن په منځ کې او هغوی د دې د وجې نه د چا د وجې نه د نروس سیستم د وجې نه خپل کارونه کوي. راځو اولنی نیوران وپېژنو چې دا نیوران دی څه شی څنګه چې مونږ وپېژندل چې انسان چې کومه باډي ده دا سیل نه ساز ده نو دا نروس سیستم چې د کوم سیل نه ساز دی دا اعصابي چې کومه نظام زموږ د مازغه او دغه شانتې د سپاینل کارډ چې کومه سیل نه ساز دی دغه سیل ته مونږ نیوران وایو. نیوران په باره کې دا یاد کړئ دا د انسان د باډۍ د ټول نه اوږده سیلونه دي. The longest cell in our body is called neuron. د دې نه علاوه نیوران چې دی دا نان ډیوایډینګ سیل دی دا تقسیمیږي نه. Nervous system is made of cell called neuron. Nervous system چې د کوم سیل نه ساز دی دې ته څه وایي نیوران. Neuron conduct message in the form of electrical signal. په دې نیوران کې دننه څه رواني سیګنل رواني او دغه سیګنل ته موږ نرو امپلس هم وایو. لږ د نیوران په سټرکچر باندې بحث کوو. نیوران چې کومه سټرکچر دی په دې کې چې دا کومه پارټ دی دا سنټرل پارټ دې ته سیل باډي وایي. څه ورته وایي سیل باډي. په دې کې دننه زموږ سره یو ارګانیلي پروت دی دې ته وایي نیوکلیس. د دې نه چې دا کومه ایکسټنشن وتې دي دې ته ډینډرایډس وایي. اوس دا ډینډرایډ څه چل کوي دا سیګنل اخلي صحیح شوه او دا نیوکلیس دی او د دې نه ګیر چاپېره چې دا څومره ځای دی دې ته سایټوپلازم وایي. نو دا ټوټل چې کومه حصه ده دې ته سیل باډي وایي او دا مین باډي ده. که چېرته پیپر کې راشي چې د مین باډي اف نیوران ایز ستا اپشن به څه ته وي ستا اپشن به وي څه ته نیوران کې سیل باډي چې کومه دی دا مین پارټ دی. بیا د دې نه پس که تاسو وګورئ لاندې زموږ سره یو اوږده دا ایکسټنشن شوی دی د دې سیل باډي نه دې ته اګزان وایي دې ته څه وایي اګزان او دې اګزان باندې له پاسه دا سیلونه دي نه دا سیلز دي دې ته شوان سیل وایي دا یاد کړئ. د دې یو شوان او د دې بل شوان سیل په منځ کې دا سپیس دی دا ځیګی دی دې ته نوډ اف رینیور وایي نوډ اف رینیور. دا چې کومه شوان سیل دي دا په دې باندې له پاسه زموږ سره یوه پرده هم خارجوي د چربۍ والا پرده دې ته مایلین شیټ وایي مایلین شیټ. ها دا خو د اګزان خبره شوه. بیا اخري چې کومه دی دا زموږ سره دا چې کومه پارټ دی دې ته موږ څه وایو دیز آر کالډ اګزان ټرمینل دې ته څه وایي اګزان ټرمینل او دا چې کومه سټرکچر دی په دې اخري سر باندې دا اصل کې دې ته اګزان نوب وایي دا داسې سټرکچرز دي چې کله صحیح
مایکروسکوپ چې کله شي نو دا داسې نو دا زموږ سره مین حصې شوې د چا د نیوران. اولنی دی ډینډرایټس. دا فایبرز دي، دا تارونه دي د نیوران چې دا ټرانسمیټ کوي نرو امپلس څه طرف ته؟ سیل باډي طرف ته. بیا سیل باډي څه شی دی؟ سیل باډي دا تک پارټ دی، دا د نیوران هلته نیوکلیس دی او بل سره سایټوپلازم دی. بل اګزان دی، دا اګزان د نیوران فایبر دی، دا هم تار دی چې دا ټرانسمیټ کوي نرو امپلس د سیل باډي نه دې خوا راوړي. لکه ورې اول خو به میسج دلته راشي که نه، دا به ورکړي، نو بیا به دلته فیصله وکړي چې چېرته دې سره څه کول غواړي، نو بیا به اګزان له ورکړي او اګزان به بیا راوړي چېرته دې اګزان ټرمینل ته، او د دې نه به بیا بل نیوران ته دا میسج ټرانسفر کړی شي. نیوران درې قسمه دي. یو زموږ سره سنسري نیوران دي، بل موټر نیوران دي، او بل زموږ سره انټر نیوران یا زموږ سره دې ته زموږ سره اسوسییټیو نیوران هم وایي. کومه لکه فار اګزامپل دا زموږ باډي شوه، صحیح شوه، زموږ په دې باډۍ کې نیوران دي که نه، نو کومه نیوران چې د مین سنټرل باډۍ ته میسج وړي نو دغه ته سنسري نیوران وایي. کومه چې فیصله کوي دننه دي زموږ په دې باډۍ کې نو هغې ته انټر نیوران وایي، او کومه چې واپس میسج راوړي نو هغې ته موږ څه وایو؟ هغې ته موټر نیوران وایي. نو نیوران څو قسمه شو؟ درې. کومه موټر نیوران، او بل د دې نه علاوه اسوسییټیو نیوران، او بل زموږ سره سنسري نیوران. راځئ چې یو یو ووایو. نو اولنی چې کومه نیوران دی هغه دی زموږ سره سنسري نیوران. دا ټرانسمیټ کوي نرو امپلس سیګنل، تاسو ویلی شئ د ریسپټر نه هر هغه حصه چې هغه سټیمولس محسوسوي. سټیمولس څه ته وایي؟ کومه چینج په ماحول کې راځي نو دې ته موږ سټیمولس وایو. د دې لپاره چې کوم اندامونه دي دې ته ریسپټر وایي. لکه غوږ چې دی دا ریسپټر دی د اواز دپاره، اواز یو سټیمولس دی. سترګه یو ریسپټر دی د لیدلو لپاره، د نظر دپاره، د لایټ دپاره، صحیح شوه. پوزه چې دی دا د بوی دپاره ریسپټر دی. نو چې څوک د ریسپټر نه میسج اخلي او سنټرل نروس سیسټم ته یې وړي نو هغې ته سنسري وایي. موټر نیوران ټرانسمیټ نرو امپلس فرام د سنټرل نروس سیسټم ټو افیکټر. څوک چې جواب ورکوي هغې ته افیکټر وایي. افیکټر ته چې څوک جواب وړي نو دغه پارټ ته موږ څه وایو؟ موټر نیوران. او انټر نیوران ار نیوران اف د سنټرل نروس سیسټم دی ټرانسمیټ نرو امپلس فرام سنسري نیوران ټو موټر نیوران. دوی فیصله کوي د چا نه میسج والي؟ د سنسري نیوران نه، واپس یې ورکړي چاله؟ موټر نیوران له. وایي چې any change in environment which has some influence on living organism is called stimulus. په ماحول کې که چېرته څه تبدیلي راشي او هغه تبدیلۍ د وجې په ځناورو څه اثر وي نو دغه ته سټیمولس وایي، یخني، ګرمي. بیا د دې لپاره د دې ریسیو کولو لپاره چې کومه پارټي هغې ته ریسپټر وایي، دا یاد کړئ. او څوک چې جواب ورکوي نو هغې ته افیکټر وایي، صحیح شوه. چې کومه میسج واپس لاړ شي هغه میسج ته موږ څه وایو؟ ریسپانس هم وایو. اوس پارټس اف هیومن نروس سیسټم، د انسان چې کومه نروس سیسټم دی د دې پارټس وایو. نو هیومن باډي هیز ویری فاسټ اینڈ پریسایز میتھډ اف کمیونیکیشن ان د فارم اف نروس سیسټم. الله تعالی انسان له نروس سیسټم ورکړی. دا نروس سیسټم دا یو د دې سیګنلو د لیږلو دپاره یو ښه سیسټم ساز شوی دی زموږ په باډۍ کې. هیومن نروس سیسټم چې دی دا مشتمل دی په دوو حصو، یو ته وایي سنټرل نروس سیسټم او بل ته وایي پیریفرل نروس سیسټم. دې خوا وګورئ دې ډایګرام ته، دا برین دی او دا چې کومه دی دا څه دی؟ سپاینل کارډ دی. دا نو برین او سپاینل کارډ دې دواړو ته په شریکه څه وایي؟ سنټرل نروس سیسټم. او د دې نه سایډونو ته څه تارونه تللي؟ نروز ورته وایي. نو دا چې څومره تارونه دي، صحیح شوه، دیو میسج راوړي دې سنټرل نروس سیسټم ته. نو د دې تارونو نه چې کومه سیسټم ساز شي هغې ته پیریفرل نروس سیسټم وایي. نو دوه قسم سیسټم شو، سنټرل نروس سیسټم او بل پیریفرل نروس سیسټم. سنټرل نروس سیسټم کنزسټینګ اف د برین، دا په دې کې برین راځي اینډ د سپاینل کارډ، او بل پکې سپاینل کارډ راځي. د پیریفرل نروس سیسټم یا پی این اس ورته وایي کنزسټ اف نروز، دا په دغه تارونو مشتمل دي، په نروز مشتمل دي. which originate from brain، د رسنه راخیږي د برین نه، او بل د سپاینل کارډ نه، باډۍ کې خواره شوي دي. نیکسټ نروس سیسټم څنګه کار کوي؟ نو اول داسې کار وشي چې اول سټیمولس راشي په ماحول کې، چینج راشي په ماحول کې، هغه ریسیو کړي. څوک یې ریسیو کړي؟
سنسري نیوران دا میسج ویسي چرته سنټرل نروس سیستم ته په سنټرل نروس سیستم کې زموږ سره صحیح موټر نیوران او موټر نیوران چې دی سوري اسوسییټیو نیوران هغه فیصله وکړي فیصله چاله ورکړي موټر نیوران له موټر نیوران چې دی میسج ورکړي افیکټر له مسل له فار ایگزامپل دروازه چا وټکوله نو په دې ټایم کې افیکټر څوک دی مسل دی مسل به حرکت وکړي او ته به لاړ شې دروازې ته او د لاس د مسل په ذریعه به دروازه کولاو کړي نو دا تاسو پیش کو ریسپانس دی پیش کو نو different stimuli are detected by receptor organ مختلف stimulus اول ریسیو کی څه receptor مختلف stimulus چې دی receptor یې ریسیو کی this information is conveyed to central nervous system دا بیا ویوړی شي central nervous system ته د sensory neuron په ذریعه د بیا CNS چې دی جایزه واخلي د دې stimulus او فیصله وکړي هلته نیوران کومه انټر نیوران یا اسوسییټیو نیوران او بیا هغه موټر نیوران نه میسج ورکړي هغه افیکټر ته ویسي او څه وشي ریسپانس وشي سنټرل نروس سیستم کې دوه حصې دي یو برین دی او بل سپاینل کارډ دی نو سټارټ اخلو د برین نه برین نه ډېر ایم سی کیوز راځي ګورئ برین از پروټیکټډ ان هیومن سکل دا په کوپړۍ کې د دې حفاظت شوی دی it is divided into three main parts برین درې حصو ته تقسیم شوی دی فور برین میډ برین او بل هایند برین The human brain is the most complex structure in the universe and it's far superior than any computer yet built. د انسان د دماغ د دنیا د ټول نه پیچیده اندام دی او دا د وسه پورې چې کومه څومره کمپیوټر ایسار شوی دی د هغې نه تیز دي په دریو حصو مشتمل دي نو په هغې کې اولنۍ حصه څه ده پور برین ده پور برین کنزسټ اف په دې کې چې کومه فردر حصې دي نو هغه دا دي یو سیریبرم دی بل تیلمس دی او بل هایپوتیلمس دی سیریبرم وایو سیریبرم دا زموږ سره په پور برین کې د ټول نه غټه حصه ده دا چې کومه تاسو وینئ دا د ټول نه غټه حصه ده په پور برین کې cerebrum is the largest part نو دا MCQs یاد کړئ human cerebrum is the most advanced in all animals دا په ټولو animal کې advanced دی دا حصه it is divided into right and left hemisphere further دا بیا دوه حصو ته تقسیم شوي یو زموږ سره right cerebral hemisphere او left cerebral hemisphere it is divided into into right and left hemisphere cerebrum is the site of conscious or sense of self دا ستا هوش کنټرول کوي چې آیا ته هوش کې که نه بېهوشۍ کې میموري کنټرول کوي ذهانت کنټرول کوي زده کړه کنټرول کوي چیلډ چایلډ بحث چې ورته وایي هغه کنټرول کوي پرسنالټي کنټرول کوي جذبات کنټرول کوي ویل آی تھنک ارادو ته وایي نیکسټ دویمه حصه تیلمس ته plays critical role in the processing of perception د بهر نه چې کوم stimulus راشي هغه دلته راځي it receives sensory information from the receptor organ and send them to specific part of the cerebrum دا څه چل کوي ګوره تیلمس دا فار ایگزامپل دلته ایسه شوه نو دا د باډۍ نه میسج واخلي او بیا یې ټارګټ ځګې ته څه کوي رسوي چې دا میسج د کم ځګې دی نو هلته یې رسوي نیکسټ هایپوتیلمس دی هایپوتیلمس ریګولیټ باډي ټمپریچر دا د وجود ټمپریچر کنټرول کوي شانې دې نه علاوه لوږه کنټرول کوي د اوبو بیلنس راولي بلډ پریشر کنټرول کوي it has centers to control mood and emotion جذبات او طبیعت کنټرول کوي غصه دغه شانتي بدله یره دغه شانتي زموږ سره خوشحالي دا ټوله د هایپوتیلمس نه کنټرول کیږي دویمه حصه میډ برین ده it is reduced in human دا ډیره کمه it serve is a link between forebrain and hindbrain for example دا میډ برین شو صحیح شوه د دې نه مخکې فور برین او د دې نه شاته هایند برین نو دا څه چل کوي د فور برین نه میسج هایند برین ته او د هایند برین نه فور برین ته نو دا کنیکټینګ سنټر شو که نه نیکسټ it also control the reflex movement of eye muscle خلک وایي سترګې مې ورپېدې دقې ته ریفلیکس مومنټ وایي
نو د سترګو چې کومه ریفلیکس مومنټ دی دا میډ برین کنټرول کوي. هایند برین کنسیسټ اف سیریبیلیم پونز اینڈ میډولا اوبلانګیټا. په دې کې درې سیری سیریبیلیم پونز او بل میډولا اوبلانګیټا. سیریبیلیم it concerned with the control in precision of all movement involving voluntary muscle. د وجود چې څومره حرکات دي ګرځېدل شو کېناستل شو دا کنټرول کیږي د سیریبیلم نه. پونز څه شی دی؟ دا زموږ سره برج دی د سیریبیلم او د نورو حصو په منځ کې. میډولا اوبلانګیټا دا کنټرول انوالنټري اکټیویټیز، یو ولنټري او بل انوالنټري. کومه کارونه چې زموږ په اختیار کې نو هغه ته ولنټري وایي، کومه چې زموږ په اختیار کې نه وي نو هغه ته انوالنټري اکټیویټیز وایي. دا انوالنټري اکټیویټیز کنټرول کوي، لکه د زړه دړکن شو، د بریتنګ ریټ شو، دغه شانې نوڼۍ تېرول، الټۍ کول، لاړې چې دی نو د هغې راتلل، ټوخی کول او پرنجی کول، دا رقم ځینې کنټرول کېږي. It is controlled from medulla oblongata. راځو سپاینل کارډ ته. سپاینل کارډ څه شی دی؟ دا یو سلنډر دی. دا په څه کې دی؟ دا سلنډر دی د نروس ټیشو، یعنې ډېر شی نیوران نه یو ځای شوی دی، یو دی چې اوږد یو راډ احساس کړی. دا د کوم ځای نه راوتی دی؟ فرام د بیس اف د برین، د دماغو د بیس نه. نیکسټ ډاون ټو بیک او غځېدلی دی په ملا کې. اټ از پروټیکټډ بای بیک بون. د دې نه ګیر چاپېره هډوکي دي. دا وینئ تاسو؟ دا زموږ سره دا چې کومه تاسو دا ټاکې وینئ دا څه شی؟ د سور غوندې د سپاینل کارډ دی او ګیر چاپېره دي هډوکي. Okay, many reflex action are controlled by the spinal cord. Withdrawal of hand and touching hard object. ډېر شی ریفلیکس کارونه چې دی نه کنټرول کېږي. ریفلیکس کارونه څه ته وایي؟ کله چې زموږ باډي اچانک غیر ارادي یو څیز ته جواب پیش کړي نو دې ته ریفلیکس اکشن وایي. نو ریفلیکس اکشن چې کومه دی دا کوم ځای نه کنټرول کېږي؟ دا سپاینل کارډ نه. سپاینل کارډ که تاسو کټ کوئ دا وګورئ نو دا به تاسو ته دننه داسې ښکاري. په دې کې دوه ریجن دي، یو انر پارټ دی، دا زموږ سره this one او یا دا بهر دی. صحیح شوه؟ نو دا دننه چې کومه دی دا ګرې میټر دی او بل وایټ میټر. په دې هم لږ پوهه کوم چې په کومه نیوران باندې مایلین شیټ وي، باره مونږ ډسکشن وکړو، نو هغې ته وایټ میټر وایي، چې په کوم باندې نه وي نو هغې ته ګرې میټر وایي. Spinal cord has a central butterfly shape area called gray matter. دې ته gray matter وایي. And outer to it is white matter. او بهر چې کومه دی دې ته white matter وایي. On the other hand, brain has outer gray matter. په دماغو کې بهر چې کومه حصه یې هغه gray matter وي او دننه white matter وي. دا د یو بل الټه وي. Gray matter has cell body of neuron in non-myelinated fiber. وګورئ دې کې به زموږ سره cell body نیوران به وي خو نان myelinated به وي او وایټ میټر په دې کې myelinated. اوس راځو peripheral nervous system ته. دا خو central nervous system و. It is a system of nerve which link different body part with the brain. دا د نروز مجموعه ده او دا د انسان باډي چې کومه دی د هغې مختلف حصې د یو بل سره کنیکټډ ساتي. اوس نروز څه ته وایي؟ ګورئ دا زموږ سره نیوران دی، دا اګزان دی او دا اګزان ټرمینل دی. کله چې ډېر شی اګزان نه یو ځای شي، کله چې ډېر شی اګزان نه یو ځای شي او د هغې نه د چربۍ یوه پرده تاو شي نو دې ته بیا نرو وایي. نرو بیا درې قسمه دي: سنسري نرو، موټر نرو او میکس نرو. سنسري نرو هغه وي چې په هغې کې اګزان وي خو د چا د سنسري نیوران، اګزان وي خو د چا د سنسري نیوران، نو هغې ته سنسري نرو وایي. موټر نرو هغه وي چې په هغه کې اګزان وي خو د چا د موټر نیوران. دغه شانې میکس نرو چې په هغې کې د دې دواړو صحیح اګزان وي، هم د سنسري نیوران او هم د موټر نیوران. It is a system of nerve which link different body parts with the brain. نو په نیوران او په نرو کې فرق دی، هغه ما تاسو ته وي. A nerve contain many fiber of sensory neuron. Motor neuron are both protected in a sheet of connective tissue. حق خبره یې کړله. نرو دوه قسمه وتې دي، ځینې داسې دي چې هغه د سر نه وتې دي، هغې ته کرینیل نرو وایي، او کومه چې د سپاینل کارډ نه وتې دي هغې ته سپاینل نرو وایي. بیا یاد ساتئ د سر نه چې کومه وتې دي نو هغه څه دي؟ هغه 12 پیر دي او د دې سپاینل کارډ نه چې کومه وتې دي نو هغه 31 پیر دي. دا یاد کړئ. انیمل ریسپانس ټو سټیمولس. په دې باندې زموږ سره یو ایکسپریمنټ ورکړی دی، وایو یې. Animal respond to stimuli
as they have nervous system. animal چې دی نو دا stimuli ته change ته response پیش کوي ځکه چې په دې کې نروس سیستم دی you can check it through a simple investigation. دا تاسو چې کولی هم شئ څه والئ پیټر ډیش والئ. پیټر ډیش داسې یو وړوکی لوښی په هغې باندې سر واخلئ. د دې نه علاوه زموږ سره بلیک پیپر والئ تور پیپر واچ ګړۍ والئ او ټرمایټ وینې واخلئ یو 10 والئ بس. cover one half on the petri dish with black pepper to make that half dark. دا نیم چې کومه سایډ دی دا تور کړئ په دې پیپر سره. The other side must remain uncovered. دا بل سایډ به چې دی دا به برایټ. Put 5 termite into the bright side of the petri dish and 5 into the 15 وینې دې سایډ ته ور واچوئ 15 دې ته. بیا څه چل وکئ cover the petri dish with clear lid. بیا په دې باندې څه چل وکئ مطلب صفا سر پې کېږدئ چې د هغې نه رڼا پاس کېږي. Note the time on your watch and observe the behavior of termite after half an hour. څه چل وکئ یوه ګنټه پسه یا half an hour نیمه ګنټه پس چې دی زموږ سره half an hour نیمه ګنټه پس چې دی دا چک کوي what is the distribution of termite in the bright and dark area of the petri dish. دلته به څه چل شوی if all the termite move to the dark side of the petri dish what is the stimulus the termite respond. وایي دا به دې طرف ته تلي ولې به تلي چې دې طرفه د لایټ چې دی دا stimulus دی او دا د لایټ نه اخوا لاړه. If all the termite move to the dark side of the petri dish, what type of response is it? Positive or negative? The positive response. No, sorry, negative دی. د رڼا نه اخوا سایډ ته لاړه نو دې ته negative response وایي. دې پسې زموږ سره involuntary voluntary action دي. یاد ساتئ کومه کارونه چې زموږ په اراده کې زموږ په کنټرول کې نو هغې ته voluntary action وایي او کوم چې زموږ په کنټرول کې نه وي نو هغې ته involuntary action وایي. دلته مختلف کارونه ورکړي دي منډه زموږ په کنټرول کې ده پرنجی زموږ په کنټرول کې نه دی. اوس دا کومه involuntary کارونه چې په کومه طریقه سره کنټرول کېږي دغه طریقې ته موږ څه وایو this is called reflex action. reflex action څه شی دی a sudden response to a specific stimulus without conscious control is called a reflex action. چې کله یو کار ستا په اختیار کې نه یو ته هغې ته ریسپانس پیش کړي نو دا تا څه وکړو ریفلیکس اکشن وکړو. لکه فار اگزامپل دلته مثالونه ورکړي یو ګرم څیز دی د هغې نه تا لاس وتښتاو یا د دې نه علاوه زموږ سره what happen in your mouth when you smell look think or delicious food with empty stomach. کله چې ته معده دې خالي ده او یو ښایسته خوراک ویني ښایسته ذایقه دار نو دا هم ریفلیکس اکشن په تا کې وشي. د دې نه علاوه زموږ سره سترګه چې دی بعضې ټایم کې هغه څه کېږي چې کله ډایرکټ تا ته څوک بیټرۍ ونیسي ته به د سترګې خوري کولاو نه وي دا به زر بندی دې ټایم کې څه وشي ریفلیکس اکشن. اوس دا ریفلیکس اکشن د دې لپاره چې کومه لارې اختیاریږي هغې ته څه وایي ریفلیکس آرک. دا څنګه کېږي نو راځئ د دې لږ تفصیل وایو. ګورئ فار اگزامپل چینج راغی په ماحول کې څه راغی چینج نو چینج زموږ وجود کې د دې لپاره اندامونه دي هغې ته وایي ریسپټر دی محسوس کړي. ریسپټر چې دی دا میسج ورکړي زموږ سره چاته نیوران ته. خو کومه نیوران ته موږ مخکې ویلي سنسري نیوران ته. د سنسري نیوران نه دا میسج لاړ شي زموږ سره بل نیوران ته. کومه نیوران ته انټر نیوران ته یا اسوسییټیو نیوران ته او د هغې نه بیا بل ته ورکړی شي د هغې نوم دی موټر نیوران او موټر نیوران بیا په اخره کې څه وکړي فیصله وکړي. موټر نیوران افیکټر له دا میسج ورکړي څوک چې متاثره شوي او هغه بیا څه وکړي ریسپانس ورکړي. Which of these activities are involuntary? Which of these are involuntary? دا زموږ سره د دې یو لیست خاص کړئ. نی جرک چې دی دا د ریفلیکس اکشن یو مثال دی. راځئ چې تفصیل وایو د نی جرک. نی جرک څه ته وایي جرک جټکې ته وایي او نی زنګون ته وایي. دا د ریفلیکس اکشن یو طریقه ده. څنګه ده ګورئ په دې طریقه کې داسې کار کېږي چې زموږ سره په دې زنګون کې دلته یوه پټۍ هغې ته پټیلر ټینډان وایي. دغه شان په دې پتون کې دوه مسلې یو بر سایډ ته او یو لاندې
دی برته کوادریسیپ مسل وي او دی بل همسترینګ مسل وي. ډاکټر داسې کار وکړي چې آیا د یو کس چې دی نو د هغې سپاینل کارډ کار کوي او که نه کوي، نو د هغې لپاره دا ریپلیکس کوي، نی جرک ریپلیکس کوي. څنګه کوي؟ داسې کار وکړي چې په پلاستیک والا یو څټکې میلاویږي، په هغې باندې دا پټیلر ټینډان وایي. در سیکنډ ایئر ټاپک دی او زه حیران دې ته یم چې په دې لیول به دا ماشومان څنګه پوهېږي. بهرحال دا زموږ سره څه دی، پټیلر ټینډان دی، دی و. د دې د وجې نه دلته زموږ سره سنسري نیوران یې هغه میسج ویسي، یعنې کوم ځای ته لاړ شي؟ سپاینل کارډ ته. هلته کومه نیوران یې انټر نیوران هغه فیصله وکړي. دا فیصله چې دی نو دا تقسیم کړی شي، دوه قسمه میسج دلته را روان شي. یو زموږ سره د لاندې مسل ته راشي، همسترینګ مسل ته، او بره چې دی د بر مسل ته راشي، کوادریسیپ مسل ته راشي. انهیبیټري ریسپانس او اکسایټیټري ریسپانس، دوه قسمه ریسپانس نو دا راشي. نو چې کومه دی برته دا میسج راشي نو د دې د وجې نه دا کنټریکټ شي او دا لاندې ریلیکس شي. نو چې دا کنټریکټ شو او دا ریلیکس شو نو دا خپه د دې پوزیشن نه مخکې لاړه شي. دې عمل ته وایي نی جرک. وایي what feeling do you get in your thigh muscle؟ وایي تاسو څه محسوسوئ؟ نو خپه چېرته شوه؟ هغه مخکې ولی شوه. is the kicking of your leg is automatic؟ بلکل اټومیټک ده. can you control it؟ دا نه کنټرول کېږي. اکټیویټي ورکړله ریفلیکس ایکشن ټایم، څومره ټایم دا پکار دی دې لپاره؟ بهرحال مټیریل ریکوایرډ د دې لپاره څه پکار دي؟ ټیبل پکار دی، سټول پکار دی، رولر پکار دی، پیمانه چې ورته وایي، سټاپ واچ پکار دی. وایي student A will sit on the stool with her elbow on the edge of a table. Student B will hold the ruler with the bottom of the ruler level with the thumb of the first student. Student B will drop the ruler. Student A will catch the dropper ruler. Student C will record the catching time of the student A using stopwatch. It will show the reflex and time of student A. یو هلک دی student A، صحیح شوه؟ هغه په یو سټول باندې کینی، د هغې چې کومه ایلبو ده، دغه چې ورته وایي ایلبو، پښتو کې ورته څه وایي؟ څنګل. نو هغه به د دې ټیبل باندې هغې ښودي. سټوډنټ پی چې دی د هغې سره به صحیح رولري او د هغې په باټم کې به زموږ سره هغې چې دی د باټم نه به دا نیولي. څه چل به وکړي؟ سټوډنټ بي چې کومه دی ډراپ به کړي څه؟ دا رولر. کله چې دا رولر دا ډراپ کړي نو سټوډنټ ای به چې دی هغه به څه کړي؟ کیچ کړي. سټوډنټ سی به ولره دي څه کړي؟ ریکارډ وکړي. نو ګوره چې په څومره ټایم کې دا رولر راولیدو او د بل کیچ کو، هم په دغومره ټایم کې ریفلیکس ایکشن کېږي. لاست ټاپک دی اکټیویټیز ټو کیپ یور برین هیلتي. څنګه به موږ خپل برین چې کومه دی هغه صحتمند ساتو. یوازې د اکسرسایز خبره نه ده چې اکسرسایز به ته کوې او ستا برین به څه کوي؟ کار کوي، دا به تازه وي. څه اکټیویټیز دې دا کول غواړي؟ لرنینګ کول غواړي، زده کړه کول، د سوالاتو کوېسچن انسر ورکول غواړي. دغه شان دي زموږ سره نوي نوي څیزونه په هغې باندې سوچ کول پکار دی، د خلکو سره بحث کول پکار دي. دغه شان دي اکسرسایز هم ټیک دی. د دې نه علاوه سټرس او ټینشن کمول غواړي. دغه شان دي زموږ سره د څیزونو په باره کې ډیټیل چې دی نو هغه معلومول پکار دي. ریډیکوریټ، کور کې چې دی یو څیز دی او هغه چې دی پورانه دی، پخوانی دی، په هغې باندې کار وکړه. دیوارونه رنګ کا. دغه شان دي فرنیچر چې دی هغه که ګډوډ وي هغه ټیک کا. او دغه شان دي تصویران ځوړندول هغه ځوړند کا. ډېر ښه کارونه دي. MCQs طرف ته راځو. بیسیک یونټ ان structure in functional unit of nervous system نیوران دی. which of the following is not part of our brain؟ cerebellum دی، cerebellum نه دی، سوري، cerebellum د هاینډ برین حصه ده. cerebrum هم دی، تیلمس او دغه شان هایپوتیلمس. نو دا حصه یې نه ده، دا آپشن ټیک شو. withdrawal of hand on touching hard object is an example of reflex action. Everything you do is controlled by nervous system. Nervous system is made up of brain, spinal cord and nerves. option D پکې کریکټ دی. او دا شان 6 نمبر نیوران cell fiber which conduct nerve impulse towards cell body هغې ته dendrites وایي. brain stem include all except brain stem کې څه شامل دي؟ brain stem باندې پوه کوم. ګورئ دا دی میډ برین، صحیح شوه؟
دا دی میډولا اوبلانګیټا او دا پکې دی پونز. دا چې کومه حصه ده نو پونز، میډولا اوبلانګیټا او میډ برین، دې ته مونږ برین سټیم وایو. صحیح شو. نو په دې کې زموږ سره آپشن لزو برین سټیم انکلوډ میډولا اوبلانګیټا. نو څه پکې نه دی شامل؟ سیریبیلم پکې نه دی شامل. دا خو پکې هم شامل دی، دا هم پکې او دا هم پکې. دې پسې به انشاءالله نیکسټ مونږ وایو څه شی؟ variation, heredity and cell division. See you in the next lecture. Thanks for watching. Wassalam.